چې تراغلی جهالت له دنیا لاړو د بوتانو عبادت له دنیا لاړو د ژوند لار د بوتانو عبادت وړاندې کوونکی مولوي محمد یاسین فهیم. مسافر دې په میدان کې بریالا د ژوند لار میدان کې بریالا ساحران ټول ملامت له دنیا لاړو د بوتانو عبادت له دنیا لاړو ساحران ټول ملامت له دنیا لاړو د بوتانو عبادت له دنیا لاړو چې څراغ له جهالت له دنیا لاړو د بوتانو عبادت له دنیا لاړو. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنو اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې په تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نننۍ خپرونې موضوع بیا هم د شرابو په هکله ده. امام احمد رحمه الله د ابي موسی اشعري نه په خپل مسند کې یو حدیث روایت کړی. هغه فرمایي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل: لا يدخل الجنة مدمن الخمر ولا مؤمن بالسحر ولا قاطع رحم ومن مات وهو يشرب الخمر سقه الله من نهر الغطى وهو ما يجري من فروج المومسات أي الزانيات يؤذي أهل النار ريح فروجهن. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي جنت ته به همیشه شرابي، همدارنګه هغه څوک چې په کوډو باندې عقیده لري او هغه څوک چې خپل منځ کې خپل ولي پرې کوي، صلې رحمي پرېږدي، دا به جنت ته ننوځي. څوک چې شراب څکي او هغه کسان چې په کوډو باندې عقیده لري او هغه کسان چې قاطع رحم خپل منځ کې خپل ولي پرېږدي، رسول الله وایي چې دوی به جنت ته داخل نشي. همدارنګه رسول الله فرمایي څوک چې شراب څکي او مړ شي، الله رب العزت به په هغه باندې د غوطې د نهر اوبه وڅکي. او د غوطې نهر هغه نهر دی چې هغه بدکارې ښځې چې په دنیا کې وي فاصل اخلاقي، په هغې کې به پکې وي چې هغې نه به اوبه بهیږي د هغه نهر نه، او دا به شرابیان څکي. هغه نهر دی چې د هغه د بدبویي وجې نه به نور ټول جهنمیان په عذاب او په تنګ وي. الله رب العزت به شرابیانو باندې هغه د غوطې د نهر اوبه څکي. همدارنګه محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله رب العزت په خپل ذات باندې قسم کوي که زما یو بنده د شرابو یو ګوټ وڅکي، زه به د دوزخ نوونه او د دوزخ زوی ورباندې وڅکم. او که زما یو بنده زما د ویرې د وجې نه شراب پرېښودل، د شرابو نه یې توبه ویستله، زه به په پاکو ځایونو او ښوښو جنتونو کې به د ښوښو توبهګارو خلکو سره هغه ته ځای ورکړم او په هغه باندې به د جنت شراب وڅکم. الله رب العزت دې په موږ باندې رحم وکړي. همدارنګه بل حدیث چې ابو داود د حضرت عبدالله ابن عمر نه روایت کړی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله رب العزت په شرابو، د شرابو په سکونکي او د شرابو په ورکوونکي، د شرابو په خرڅوونکي، د شرابو په اخیستونکي، د شرابو په جوړونکي، د شرابو په راوړونکي او چاته چې راوړي او د شرابو د پیسو په خوړونکي باندې الله په دې ټولو باندې لعنت ویلی دی. الله په خپله شرابو او په شرابخور باندې، په ساقي یعنې په شراب ورکوونکي، خرڅوونکي، اخیستونکي او څوک چې دې نه پیسې لاسته راوړي، الله رب العزت په دې ټولو باندې لعنت ویلی دی.
همدارنګه امام احمد رحمه الله د حضرت عبدالله ابن عباس نه یو حدیث روایت کړی چې په هغه کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اتانی جبرائیل فقال یا محمد ان الله لعن الخمر وعاصرها ومعتصرها. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ما ته جبرائیل علیه السلام راغی. ای راته ویلې چې ای محمده الله رب العزت په شرابو د شرابو په جوړونکي، د شرابو په خرڅونکي، د شرابو په اخیستونکي، د شرابو په سکوني، شرابو د پیسو په خوړونکي او وړونکي باندې په ټولو باندې الله رب العزت لعنت ویلی دی. نو په شرابیانو باندې الله لعنت ویلی دی چې په چا باندې الله رب العزت لعنت ووایي د هغه دنیوي ژوند به څه وي او د هغه اخروي ژوند به څه وي. الله رب العزت دې په موږ باندې رحم وکړي او هغه ورونه چې په دې فاسد عمل باندې اخته دي الله رب العزت دې ترېنه بچ کړي. الله دې د نیکې لارې هدایت ورته وکړي. همدارنګه علما کرام فرمایي کله چې شرابي ناروغه شي د هغه پوښتنه او سلام کول هم منع دي. باید چې د هغه پوښتنه ونه شي هغه ته سلام هم نه اچول کیږي. حضرت عبدالله بن عمر بن عاص رضی الله عنهما فرمایي لا تعود شراب الخمر اذا مرضو. شرابي چې کله ناروغه شي پوښتنه یې مه کوئ. همدارنګه امام بخاري رحمه الله، همدارنګه عبدالله ابن عمر رضی الله تعالی عنهما فرمایي لا تسلموا علی شربة الخمر. هغه څوک چې شراب څکي تاسو په هغه باندې سلام هم مه اچوئ. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي اگر که دا حدیث ضعیف هم دی، ابن جوزی دې ته ضعیف ویلی دی، ولیکن رسول الله فرمایي چې لا تجالسوا شراب الخمر ولا تعودوا مرضاهم ولا تشهدوا جنائزهم وإن شارب الخمر يجيء يوم القيامة مسودا وجهه مدلعا لسانه على صدره يسيل العهو يقدره كل من رآه وعرفه إنه شارب الخمر. رسول الله وایي چې د شرابیانو سره مه کینئ، د ناروغي پوښتنه یې مه کوئ چې کله ناروغه شي، جنازې ته یې مه ورځئ. د قیامت په ورځ به د حساب میدان ته په دې ډول راشي چې مخ به یې تور وي، ژبه به یې تر سینې پورې زړیږي او لاړې به یې بهیږي. د شرابي ژبه به په سینې پرته وي او لاړې به یې بهیږي او څوک یې چې ویني پیژني چې دا شرابي دی چې دی په دنیا کې شراب کړي. الله رب العزت دې په موږ باندې رحم وکړي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي د چا په سینه کې چې د قرآن کریم یو آیت وي او دی شراب وڅکي، د چا په سینه کې چې یو آیت د قرآن کریم وي او هغه شراب وڅکي، د قیامت په ورځ به د قرآن کریم د دې آیت هر حرف الله رب العزت ته په ډېر ډول دا راولي چې د تندي د ویښتانو څخه به یې نیولی او جګړه به ورسره کوي. د قیامت په ورځ چې د چا قرآن کریم سره جګړه وي هغه لپاره د وایي سخت عذاب دی، یعنی هغه لپاره د جهنم عذاب دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي څوک چې شراب وڅکي او د هغه په زړه کې یو آیت د قرآن کریم وي د قیامت په ورځ به د الله رب العزت په حضور کې د دې آیت هر یو حرف دا انسان د تندي نه نیولی او د الله حضور ته به راکاږي او قرآن به دې سره جګړه کوي. چا سره چې قرآن جګړه وکړي د هغه حال به څه وي؟ د هغه ځای جهنم دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم هم فرمایي هغه قوم چې په دنیا کې د نشې لپاره سره راغونډیږي یا شراب څکي یا تریاکو هیروینو پوډر وهي یا چرس وهي، الله رب العزت به هغوی په جهنم کې سره راغونډ کړي. دوی خو په دنیا کې د نشو لپاره راټول شوي دي، خو دوی به الله رب العزت په جهنم کې سره راغونډ کړي. یو به په بل باندې ملامتي کوي او یو به بل د ملامتي هم مني چې ای فلانکیه الله رب العزت دې تا تباه کړي، تا زه دلته راوستلم. هر یو به په بل باندې پړه اچوي. نه ځوانانو ورونو د دنیا ژوند ډیر محدود دی، ډیر لنډ دی. دا فاسد اعمال، دا فاسد اخلاق، که هغه چرس دی، که هغه تریاک دی، که هغه پوډر دی یا شراب دی، د الله نه ویرېږئ پرېږدئ، د الله نه ویرېږئ، دا پرېږدئ. الله ته به یو ورځ ورځئ. نن که په دنیا کې د نشو لپاره راټولېږئ، رسول الله وایي چې په آخرت کې به الله دا نشیان ټول په دوزخ کې سره راغونډ او یو ځای کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم په بل حدیث کې فرمایي څوک چې په دنیا کې زهر څکي، ډېر داسې ورونه او خویندې دي چې هغوی ځان په زهرو باندې وجني، په آخرت کې به الله رب العزت د تورو مارانو زهر په دیو باندې وڅکي.
کله چې هغه زهر دوی خولې ته پورته کوي د څکلو څخه به مخکې د زهرو د تیزوالي له وجې نه د دوی د مخ غوښې به په هغه لوښي او کاسه کې راتو شي او کله چې وسکي د بدن غوښې او پوستکي به یې ترې تویې شي دوزخیانو ته به په دې ډول باندې هم لا تکلیف رسول کیږي د شرابو جوړونکی د شرابو وړونکی چاته یې چې وړی او د دې پیسو خوړونکی او تجارت کوونکی دا ټول په ګناه کې سره شریک دي دوی به دا نه چې زه یې خرڅوم خو کمی نه د الله د عذاب نه به خلاص یم نه اصلي لامل دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله رب العزت د شرابي لمونځ د شرابي روجه د شرابي حج نه قبلوي تر څو چې توبه ایستلې نه وي او که د توبې څخه وړاندې مړ شو الله رب العزت باندې دا حق دی چې د شرابو د هر ګوټ په بدل کې د دوزخ نوونه او زوی په دې باندې وسکي رسول الله ویلي دي کل سکر حرام ټول نشهیي توکي حرام دي که هغه چرس وي که هغه تریاک وي که هغه پوډر وي که هغه هر څه وي شرابي چې کله په پل صراط باندې تیریږي د عذاب ملایکې به خبال نهر ته واچوي د هرې کاسې د شرابو په بدل چې په دنیا کې څکلي دي د خبال د نهر شراب به هغه ته ورکړی شي که د خبال د نهر شراب د دنیا په اسمان واچولی شي د هغه د ګرموالي څخه به اسمان اور واخلي نو ولې د الله نه ویریږئ ولې د الله ویرې ته په خپل زړه کې ځای نه ورکوئ په دې بدو او فاسدو اعمالو باندې اخته یئ الله دې په موږ باندې رحم وکړي قدرمنو اوریدونکو د خپرونې په دې وخت کې راځو دمې ته دمې نه وروسته زموږ خپرونه دوام لري په دې هیله چې تاسو هم زموږ ملتیا وکړئ چې تراغله جهالت له دنیا لاړو د بوتانو عبادت له دنیا لاړو د بوتانو عبادت له دنیا لاړو د بوتانو عبادت. قدرمنو اورېدونکو بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. فضیل بن عیاض رحمه الله فرمایي چې زه خپل شاګرد ته د زنکدن په حال راغلم. امام شمس الدین ذهبي دا واقعه په خپل کتاب الکبایر کې ذکر کړې ده. هغه وایي چې زه خپل شاګرد ته د زنکدن په حالت کې ورغلم. هغه ته مې د شهادت کلمې تلقین مې ورکوه خو ژبه یې په کلمې باندې نه روانېدله. دوهم ځل مې بیا کلمه ورته ویله. آخر شاګرد راته ویل چې کلمه نشم ویلی نعوذ بالله زه د شهادت کلمې نه بېزاره یم. لنډه دا چې همداسې بې کلمې لاړه د دنیا نه مړ شو بې ایمانه لاړ. فضیل بن عیاض رحمه الله هغه فرمایي چې زه همداسې د ژړا په حالت کې ورڅخه ووتلم. د څه وخت وروسته مې په خوب کې ولیدو چې ملائکې اور ته کش کوي. نو ما ته یې پوښتنه وکړه چې تا کلمه ولې نه ویله؟ ده ویل استاذه یو وخت زه ناروغه وم ډاکټر ته ولاړم هغه راته ویل ته هر کال یوه پیاله شراب څکه ناروغي به دې ښه شي. ته هر کال یو پیاله شراب څکه ستا ناروغي به ښه شي او که ویې نسکې ناروغي به دې لا هم زیاته شي. نو ما هر کال د خپلې درملنې له وجې شراب څکل. دا د هغه چا حال دی چې شراب یې د درملنې لپاره څکلي ول. د هغه چا حال به څه وي چې له نشې لپاره او د مستۍ لپاره هغوی په دنیا کې شراب څکي. د الله حضور ته به دوی هم ورځي. او شرابي چې کله مړ کیږي د زنقدن په وخت کې چې دې توبه نه وي ویستلې د دې به د شهادت کلمه نه نصیب کیږي د دنیا نه ایمانه ځي. شرابي چې په دنیا کې د شرابو نه توبه ونه باسي مدمن الخمر وي تل لپاره شراب څکي چې کله مړ کیږي د دې به شهادت کلمه نه نصیب کیږي د دنیا نه به بې ایمانه ځي او ځای به جهنم وي. لکه چې تاسو د حضرت فضیل بن عیاض رحمه الله واقعه هم واورېدله. لکه څنګه چې شراب حرام دي همدارنګه چرس هم حرام دي. چرس د بنګو څخه جوړیږي او علما فرمایي چې د شرابو په ډول دا هم حرام دي. او ځینې علما دا وایي هغه څوک چې شراب څکي او هغه څوک چې چرس څکي دواړو ته به یو ډول سزا ورکول کیږي. او علما وایي چې چرس د شرابو څخه ډیر زیات تاواني دي ځکه چې د چرسو د وجې نه دماغ هم خرابیږي یت بېنن کوي تر دې چې سړی غلا جنګ او وژنې ته لاس اچوي. که هغه شراب وي که هغه چرس وي دا دواړه سړی د الله رب العزت د یادولو او د مونځو عبادت څخه بې پروا کوي. نو هر هغه څه چې تا د الله د یاد نه د الله د عبادت نه بې پروا کړي هغه حرام دي. نو چرس هم حرام دي. او علما وایي چې د شرابي په ډول الله رب العزت به چرسي ته هم عذاب ورکوي. او ځینې عالمان د چرسو د سزا په هکله کې چوپ پاتې شوي دي. هغوی وایي هغه څوک چې چرس کي هغه ته به د شرابي څخه لږ سزا ورکول کیږي.
ځکه چرس دماغو بدلون راولي خو داسې مستی نه راولي لکه شراب یې چې راولي. خو په هره طریقه سره شراب هم حرام دي، چرس هم حرام دي. مسلمان دې لپاره نه دی پیدا شوی چې هغه په دنیا کې یا شراب وسکي یا چرس وهي یا سګرټ یا نور بدو بلا، بلکې دې لپاره پیدا شوی چې هغه الله یاد کړي، د خپل ټول ژوند د الله رب العزت د اوامرو د احکامو مطابق تیر کړي، دا نه چې هغه په نشو کې اخته وي. الله رب العزت دې په موږ باندې رحم وکړي. او بل دا چې هغه څوک په دنیا کې په نشهیي توکو باندې اخته وي، که هغه تریاک وي، چرس وي یا شراب وي، په قبر کې به د هغه مخ د قبلې نه ګرځي. امام ذهبي رحمه الله بله واقعه په خپل کتاب کې ذکر کړې. هغه فرمایي عبدالملک بن مروان ته یو ځوان ورغی او ډیر خفه او په ژړا یې هغه ته ویلې چې امیر المؤمنین ډیره لویه ګناه مې کړې ده، آیا زما توبه منل کیږي؟ عبدالملک بن مروان ورته ویل ستا څه ګناه ده؟ هغه ځوان ورته ویل ګناه مې ډیره لویه ده. بیا عبدالملک بن مروان ورته ویل الله ته توبه وباسه، الله رب العزت بل بندگانو توبه مني او د ګناهونو بخښنه ورته کوي. هغه ځوان ورته ویل چې امیر المؤمنینه ما قبرونه سپړل، عجیبه غوندې حالات مې ولیدل. امیر المؤمنین ورته ویلې ته دا واقعه ماته بیان کړه چې تا څه ولیدل؟ هغه ورته ویلې چې یو شپه مې یو قبر ته ورښکته شوم، ومې لیدل چې د مړي مخ د قبلې څخه اوښتی دی. زه د هغه څخه وویرېدم، د قبر څخه د راوتلو اراده مې وکړه. چا راته آواز وکړل او ویې ویل چې د دې مړي څخه پوښتنه نه کوې چې مخ یې ولې د قبلې څخه اوښتی؟ ځوان وایي چې ما ورته ویل چې ولې د دې مخ د قبلې څخه اوښتی دی؟ هغه آواز کوونکي راته ویل د دې مخ ځکه د قبلې څخه اوښتی چې دې په لمانځه کې ناراستي که، دا د دې سزا ده. بیا بل قبر ته ورښکته شوم، ومې لیدل چې د مړي څخه خنزیر جوړ شوی دی، په زنځیرونو باندې تړل شوی او د اوسپنې کړۍ په غاړه کې دي. زه ورڅخه ویرېدلم، د راوتلو اراده مې وکړه. بیا چا راته آواز وکړه چې ته پوښتنه نه کوې چې دا ولې په داسې عذاب باندې اخته دی؟ نو ما ویلې چې دا ولې په داسې عذاب باندې اخته دی؟ هغه آواز کوونکي راته ویل چې ده په دنیا کې شراب څکل او د توبې ایستلو څخه پرته دا مړ شوی دی، نو په قبر کې دې نه خنزیر جوړ شوی. او دریم قبر ته ورکته شوم، ومې لیده چې مړی د اور په میخونو باندې په ځمکه کې تړل شوی دی او ژبه یې د شاخوا ته راوتلې ده. زه د هغه نه هم ویرېدلم، بیرته د راوتلو اراده مې وکړه. بیا چا راباندې آواز وکړه چې د ده د حال پوښتنه نه کوې چې دا ولې په داسې عذاب اخته دی؟ نو ما ته وویل شول چې دې دنیا کې خپلو متزو او د خپلو پلیتیو څخه ځان نه ساته، لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو حدیث کې فرمایي چې عام عذاب د قبر هم د دغه قطراتو د متیازو نه ده چې یو انسان ځان ترې نه ساتي. او بل دا چې د خلکو ترمنځ خبرې وړې راوړي، دا د ده سزا ده. بل قبر ته ورکته شوم چې په هغه کې اور بل دی، د هغه نه زه هم ویرېدلم، راووتلم. د هغه حال پوښتنه چې ما وکړه، نو ما ته ځواب راغی چې دوی به په لمونځ نه کوو، په مانځه کې به سستي کوله. پنځم قبر مې چې سپړه، ومې لیدل چې قبر دومره پراخ دی چې څومره سترګې کار کوي، او په هغه قبر کې رڼایي وه او مړی په خوشحالي سره ویده و، او د هغه نه رڼایي خپرېدلې او ښایسته جامې اغوستې وې. د هغه نه زه هم ویېدلم، د وتلو اراده مې وکړه. بیا ما ته وویل شو چې د دې دا و چې دی به په دنیا کې د الله رب العزت پیروي کوله، د خپل ژوند د الله رب العزت د اوامرو په رڼا کې، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ارشاداتو په رڼا کې، همدارنګه د الله رب العزت رضا به تل لپاره دی په خپل ژوند کې تیره، هیڅکله دې خلاف یعنی د الله د اوامرو د احکامو نه سرغړونه نه ده کړې. نو الله دومره عزت دې ته په برزخ کې ورکړی او الله رب العزت به دا په آخرت کې جنت ته بیایي. عبدالملک بن مروان ویل چې دا د ګناهګارانو لپاره پند دی، او هغه څوک چې د الله رب العزت پیروي کوي د هغو لپاره دا زیری دی. نو الله رب العزت دې په موږ باندې رحم وکړي. دا هغه واقعات دي چې امام الذهبي رحمه الله په خپل کتاب کې الکبائر کې د پند لپاره دا ذکر کړي دي. پوره سند به امام الذهبي رحمه الله ته معلوم، خو بیا هم د پند و عبرت دپاره دا بهتره دي. الله رب العزت دې په موږ رحم وکړي. او هغه ځوانان چې په دې فاسدو اعمالو باندې اخته دي،
الله دې هغو ته د نیکې لارې هدایت وکړي. الله رب العزت دې هغوی په خپل فضل و رحم و کرم سره د دې فاسدو اعمالو نه که هغه چرس دي، شراب دي یا نور نشهیي توکي دي، الله رب العزت دې دوی د هغې نه وساتي او د نیکې لارې هدایت دې زموږ سره ورته وکړي. او که په دې فاسدو اعمالو باندې دوی اخته وي، د دوی ژوند هم داسې تیر شي، نو په دنیا کې به هم ذلیلوي او په آخرت کې به د الله رب العزت په سخت عذاب کې دوی گرفتاروي. نه راشئ قدرمنو اوریدونکو د خپل لنډ ژوند نه په استفادې سره د خپل ابدي ژوند ښایسته کړئ. د دنیا په مادیاتو باندې، د دنیا په متاعو باندې، د دنیا په ښایست باندې هیڅکله تاسو مه دوکه کیږئ. الله یاد کړئ، د الله ویرې ته په خپل زړونو کې ځای ورکړئ. د خپل فردي ژوند یا هغه ژوند چې په کورنۍ کې لرئ، هغه ژوند چې په ټولنه کې لرئ، ټول د الله العزت په اطاعت باندې، د الله په یاد باندې ښایسته کړئ. د مسلمان عزت، د مسلمان قدر هغه د الله په تابعداري کې دی چې هغه د خپل ژوند د الله د اوامرو او د الله د احکامو مطابق تیر کړي. او که انسان په دنیا کې د الله د اوامرو د الله د احکامو نه سرغړونه وکړه، تل لپاره په منکراتو و فجایو کې اخته و، د هغه دنیوي ژوند هم رسوا دی او په آخرت کې به الله په عذاب کې گرفتاروي. الله دې موږ تاسو ټولو ته هدایت وکړي په دې هیله. نو قدرمنو اورېدونکو، دا وه زموږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې کړه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند او پاتې ورځم نیکمرغه. الله مو مل شه. د اوتانو عبادت نه دنیا لاړو، د شاکر عبدالعلي هلته ښه دي، د شاکر عبدالعلي هلته ښه دي، که ایمان سره اوچت له دنیا لاړو، د بوتانو عبادت له دنیا لاړو، که ایمان سره اوچت له دنیا